حیا شاعر وای چې صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے اور یوں ہی زندگی تمام ہوتی ہے. دوستانو یو بل میاش پورا شوا او یتیمانو ماهانه تاسو ته پته ده سپانسرشپ باندې مونږ کار شروع کړی او الحمدلله 61 فیملیز راسره په جمرود او لنډی کوتل کې سپانسر دي او ماهانه هغو پیسې راځي. نورخان، خوږهخیلو، اشرفخیلو، تورخم کې به یا ګنډې چلولې، خپلو وړو وړو بچو لیا مزدوري کړه، غریبي کړه، نوکري کړه، غریب بیمارو جټکې به پراتله، مرګي به پراتله. او یو دوه درې کاله کېږي چې هماغه جټکې او مرض د لاسه په حق ورسېده. ډېر مشکل کې واړه واړه یتیمان پاتې شو، ځکه چې په دې ګرانه ګرانۍ کې روغ سړی هم ډېر په مشکله باندې ځان له اسباب ګټي. په تیره تیره وړوکي یتیم له خو ډېره مشکله ده چې کار روزګار وکړه، تعلیم وکړه او یا نور ضرورتونه پوره کا. نو هم دغو دردونو په سلسله کې مونږه دا یتیم دردونه را اوچت کړل او هغه بیبیز یتیمان، زه اکثر یا ما چې غټ یتیم نه، بیبیز یتیمان هم را واخیسته او تاسو ته هم کېښود. او الحمدلله هغه ټول مینوال چې چا یک کورنۍ، چا دوه کورنۍ، چا درې کورنۍ، چا څلور کورنۍ سپانسر کړي او میاش په میاش مال راځي او زه یتیمان راغواړم او ورکوم یا دواړه راشئ، آفتاب او صفوان، دا دواړه چې دي د نورخان بچي. السلام علیکم. السلام علیکم. څو یم کې شوې؟ کچا کې اوسم. خاته پورته به واړم. پورته به واوړې؟ ماشاءالله زبردست. پیسو باندې څومره کار شي؟ ډېر. ډېر خو شي. څه شی په اخلي صفوانه؟ توړې او دا ها پنځه زره دي، ها لس زره ستا شوې او پنځه زره ستا شوې. دوستانو مونږ خوږهخیلو یو ځوان دی، بس دا نه خبر که مونږ ملګری دی، هغه دا بچی سپانسر کړي واړه واړه. یتیم کفالت لوی ثواب دی، لوی اجر یا دی. او خوږ نبی صلی الله علیه و آله وسلم دومره ډیر حدیثونه مبارک مفهوم دی چې یتیم کفالت کوونکی، یتیم باندې شفقت کوونکی او هغه د ضرورتونو خیال چې څوک ساتي هغه الله ته څومره نږدې دی. هغه حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم تاسو ته په حدیث مبارکو کې موجود دی. او دین علاوه اسې هم الله پاک ډیر خوشالهږي په ښېګړه باندې، او دا ښېګړه چې یتیم سره وشي نو ډبل ثواب لري. اوس به ته شی اخلی؟ غوړي او دا. انکل ته وایي چې تینک یو. ته ډیره مننه. خوشاله اوسې. ځه لاس راکړه، ځئ کور ته، ځئ تاسو کور ته ځئ. دوستانو نیمګړې دنیا ده، نیمګړې دنیا ده، او باید چې مونږ ښه کارونه وکړو. نه دا چې ځان له مطلب دا چې داسې بدی ویسو چې په دنیا کې مراته مشکل جوړوي او په آخرت کې مراته مشکل جوړوي. خیبر پاس ایک یو مشن دی، ایک یو غرض یا دی چې حساب کتاب سره، صفا سوترا سره، چې خیبر پاس ایک یو مشن دی، ایک یو غرض یا دی چې حساب کتاب سره کار وشي، صفا سوترا وشي. او انشاءالله تاسو وکاته دا شپږو کالو کې چې دا څومره خپرونې وشوې زر نبره، په دې ټولو کې صفا سوترا کار دی او موسلی پکې یتیم فسیلیټیټ کږي. دوسته خدای دې اجر ورکا او خدای دې مونږه سیمه کې تل داسې کسان پیدا کا چې هغه خپل خیرات، زکات او صدقات او اتیات چې دي حقدار خلکو له ورکوي. مونږه ذمواري رپورټینګ به هم سپایي، رسوو به هم سپا، ورکوو به هم سپا. او لوی الله نه بیا اجر غواړو چې هر شرطه ښاد اوسئ، آباد اوسئ. د لوی الله په امان.